وفيه قال حدثنا حناد وقتيبة ومحمد بن غيلان ومحمود بن غيلان قالوا حدثنا وكيع عن سفيان قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن الحنفية عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الصلاة الطهور وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم. قال أبو عيسى هذا الحديث أصح شيء في هذا الباب وأحسنه وعبد الله بن محمد بن عقيل هو صدوق وقد تكلم فيه بعض أهل العلم من قبل حفظه. وسمعت محمد بن إسماعيل يقول كان أحمد بن حنبل وإسحاق بن إبراهيم والحميدي يحتجون بحديث عبد الله بن محمد بن عقيل. قال محمد وهو مخالف الحديث. وفي الباب عن جابر وأبي سعيد رضي الله عنهما. بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء يوم الصقر مفتاح الصلاة الظهور او بلکہ ان مفتاح الصلاة الظهور کنجی دمانزر پاکوانے نگورا مخی امام ترمذی رحمت اللہ علیہ رحمت سے گورا لاولوی کے اولس موقوف پلے تھے دویم باب کے ضروری وزیدت دولت سے لے کر اس وی چی کنجی موقوف دے سمانا چی کلم منذ وخراشی کلک یو دروازی لدینا سر چابی ہوئی کنوری ولی کے اشارت دے تکری ایک بڑی دمانزر وخراشی جو بدا محکنہ کا تیاری ساتھ دے لے روبی باب کی ہوئی کہ موقوف بلے دے دویم باب کے سوئے وزیرت استار اخوات پیداش یا دامون نوزس گناہونا لتے او دی کے سوئے کہ تب اوبدانتا دا وقت نمخ کے تیاری ساتھ دا قبول توجه ورکا دا وقت نمخ کے زکر یوزے تا دے نو چابی دان سر دا مخ کے نروا چابی جیب کے کورا مونگا کوئی دا دو دے دے نم سوچے لگا چابی را سر دا کبرشتا ہو کے رشتا یا گاڑی کو دا کور نو باسے نو چابی دا مخ کے نروا خلی نو گاڑی نروا دے نو دب ترکی چی وقت داخل نیلا نو دا وقت تغییر کورا بس دے مناسبہ بشو او نور دا مفتاح الصلاة الظهور جو دا ترجمة الباب دے دا جو دا حدیث دے نو آتا ہو کی تشریف کر خود دے باب کے نمومی اصول خبری دی یو کلام بسند کے یعنی احوال نبوات دا ہوا زمون دا ترمیدی خیرہ پور انشاءاللہ چلے ویم شرح دا حدیث دا دا بم انشاءاللہ خیرہ پور چلے او دریم مسائل مستنبت دی دا بم خیرہ پور چلے نو احوال نبوات و شرح دا حدیث و مسائل مستنبتا دری خبری خودمون دی لیکن سلورم خبر دلتا اختلاف دل ائمہ ولی باب کے ائمہ اختلاف دل پر دو مسئل بلکہ دریو مسئل ہوگی نو اختلاف دا ائمہ دی دلائل دا ائمہ و دا ظاہرین دی اکم ظاہرین دی دارین دلائل او ترجیح تما ہوا راجح دری خبری بکن دیادی شوی اختلاف دا ائمہ دلائل دا ظاہرین و دلائل دا ائمہ او ترجیح تما ہوا راجح دا دری خبری شبکی دیاتی اس راجعون بے خبری را انات مخی دیر شوی انات ابن سیری راہی والکوفہ یاد نہیں کرنا قطیبہ دیر شوی دی قطیبہ ابن سعید بغلانی دوارا سقال دریم سو دے محمود ابن غیلان مروزی ماتا سدوینو چی مربتا نسبت کی گی دا زیب پاک دیاتے یہ خلاف القیاس مروزی ونوطن بالاتفاق سے تلے بدون ہم پہ جانے کافی دی بالاتفاق سے تلے او ما سوا دا امام ابو داود نا دا طول صحاح سے دو علماء استاد دے اصحاب دا صحاح سے دو دا طول شیخ دے ما سوا دا ابو داود نا دا طول شیخ دے نو دا دری والا دا امام ترمذی استادان دی ورخات دیو بلنا نقل لکی انا دا قطیبہ محمود ابن غیلان دا سقط فی اتفاقا او دا امام ابو داود نرگیلاو دا کول استاد دی او مروزی دی دری والا دا امام ترمذی استادان دی قالو دری والا وی حدثنا وکیع ورنا مخفف دا حدثنا
وكيع تیر شوی دی ورخا وكيع ابن الجراح یادی امام الثقل امام الجرح والتعديل دی او ما تبتغیر او یوزر مسائل کی امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مسلک فتوا ورکړی او په بعض مسائل کې امام سره اختلاف شته وكيع ابن الجراح امام الجرح والتعديل لديهم بيجبها عن سفيان او وكيع نقل كده سفيان سلطه سفيان الثوري مراد دي دو سفيان دي يو سفيان ابن عيينة او يو سفيان الثوري دا خلق سوري وي دا سوري نه دي پدامي د سي سره دي دا په شي د سي سره دي سفيان الثوري اصل کې د پلار نوم سعيد دي سفيان ابن سعيد الثوري سفيان ابن سعيد الثوري او دا ثوري وته وایي ولیکونو کې ثور ابن عبد مناف تیر شوی ولیکونو کې ثور ابن عبد مناف ثور ابن عبد مناف تیر شوی عبد مناف میں بولو تاسو ته وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نکاح د هاشم د پلار نوم عبد مناف تیر شوی نو د په لیکونو کې ثور ابن عبد مناف تیر شوی ثور ابن نو خلق څنګه ثوري وته ثور د وایي معنا نه کوله تاکي دا په خلکو نوم نو اسد د یو سړي نوم دی اسد مریض فهد د سړي نوم دی فهد څه دی وایي قرآن ته اسود د یو سړي نوم دی نو د اسود تورمان ته وایي نو ثور د یو سړي نوم دی نو بعد خلک د حیواناتو په نومونو باندې دا نه کوي وسمي الخلق دا حيوانات ونمون دا نمون هيك نو حاصل دا خبر سجو الثور ابن يزيد ابن عبد مناف يا ديشو ثور ابن عبد مناف يا ثور ابن يزيد ابن عبد مناف ثور ابن عبد مناف يا ثور ابن يزيد چوپك يزيد حضر گئی ابن عبد مناف ذکر ثوري وتم اس کہتے ہیں آپ کا سب پتہ لگی کہ دا سفیان ثوري دی نو د لړۍ په نسبت آیا کې دا سند راوړل دا حواله درکو د لړۍ په نسبت آیا کې دا راوړل د معجم کبیر د طبرانی په حواله او هغه تصریح کړی دا چې عن سفیان الثوري د لړۍ په نسبت آیا کې دا حدیث راوړل د لړۍ په نسبت آیا کې او د چا په حواله وایا په حواله د معجم کبیر د طبرانی وحوالا دا معجم کبیر دا تبرانی ما تاسو ته دې لري ونسب الرايه کې دا معجم کبیر دا تبرانی په حوالا دا سند راوړل او هغه کې تصریح کړی دا سفیان الثوري ها قال وحدثنا دا و د تحویل لپاره دا تبحاوه دا قانون دی ما تاسو ته ویل چې کله ها او دواړه راځي کله یوازې حال راځي او کله یوازې و راځي او د تحویل لپاره دی او دا قسم اول د تحویل دی او قسم اول تاسو پیژندل چې دا لاندې نه سره دی پر یو شی نو ساته بیا راځو ها قال وحدثنا محمد بن بشار دا د امام ترمذی استاد دی وقت امام ترمذی درې استادانو انات او قتيبه او محمود او دلته کې څو استاد شو وایا محمد بن بشار څوک دی دا لوی محدث دی او ثقه دی لوی محدث دی په ټولو پیژنه او ثقه دی او د دې لقب بندار دی کله کله امام ترمذی حدثنا بندار نو چې بندار راشي ټول پته مونږ دا محمد بن بشار او بندار څه ته وایي العالم الفائق لوی عالم ته وایي حدثنا بندار عالم فائق ته وایي لوی اوچت مولا ته وایي نو کله بندار راغی دیو ته مراد قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي امام في الحديث ده امام في الحديث صفة او ازدي متوي از قبيله معتق مولاه دا از قبيله معتق مولاه وذلك ازدي متوي عبد الرحمن ابن مهدي امام في الحديث سمعوا
دامي لقب دي إمام في الحديث أو ثقة أو أزدي متولي دك مولا دقص قبيلة. قال حدثنا سفيان محقق سفيان الثوري لمدار السنة شو وسطورة ده تحويل نمخي ده سفيان أو ده إمام ترمذي بمياس के दो वास्ते सुख दी हन्नात को देखो महमूद या वास्ता दा रेवाड़ा दोस्ताना दी और दो वास्ता दा वकील इब्न जर्राह और दा तहवील नबसम दो वास्ते दी मोहम्मद इब्न बशार और दा उस्ताद अब्दुर्रहमान इब्न महदी नो दो वास्ते शुए सुफयान सौरी मदार सनद शो عن عبد الله مراد عبد الله نصوته عبد الله ابن محمد بن عقيل عبد الله ابن محمد بن عقيل ده حالات يستو بخبلا روان دي ده حالات يستو بخبلا روان دي بلکہ نہیں رتبه ما رستلام شباب نوان وعبد الله ابن محمد بن عقيل هو اسودون ومنت وقرأ كان ما بتاعه تبي جماعة تبني ترابيان وحالات ذكر كان والمسيلات شباب بديكا عبد الله ابن محمد بن عقيل هو اسودون ففتحي الأصوات سرا رشدون الدولة تسودوك معنى سرا في متهم بالكذب نهي تدروه التهمات بالإفتاء هذا التعديل لا تلفظ يوم جرح يوم تعديل جرح أغي صفة دوي يراويك بالنقصان تسيني أو تعديل أغي صفة دوي يراوي وساقط بمعلومين التعديل صفة ذكر كون عدالة ذكر كون وده التعديل لا تلفظ أقصد لك سودوك يرشدون ليه وسياو خبر ذهن کے واجہ وقت دے صدوقاً صحیح الحفظ لگی صدوقاً صحیح الحفظ يرشدون ليه تهمت دروغ بالحفظ وحافظ صاحب صدوق له أوهام لگی يرشدون ليه وبركاته بوهم غالب نبيه بخبر صدوق تعديل لا تلفظ وكما سردوا لك صدوق صحيح الحفظ ولا تبريور يرشدون خدي عدالت بيتك محافظة لرفاقة يا صدوق له أوهام صدوق له أوهام يرشدون تدرون جهنالي تهمة بنهتا ووهمون بلدي غريبان دي حافظة كي نقصان ذكر أكدا خطاكي ودام تاسو ذكر بيكلي يسودوق التعديل ذات الأفضل دي قبلتك وسنني او تصحیح الحفظ وسر لگے دا یا لکو آمد لگے نمانا دا جرشتو نے خودے تهمت دروغ بنہتا وضو ساڑی برابر نرے تدبری کے بخبر نو دے دا مطالب دارا دے محمد بن عقیل ویو خبر برتب کم ادا جسوبت استقام ہوئے ورقا کلام بکیتا کو وقد تکلم فيه بعض اهل العلم من قبل هدره كلام کردی بدکی بعض علماء طرف حافظ هذا طالب الإمام فوائد الأصولية كذا ذكر الأستاذ سياد ما في كذا راشي تلك تكلم فيه العلماء ما بيجي الحشوة كذا راشي يسيب الحفظ وجاء الحشوة وجاء من قبل لفظ راشي أو بعض أهل العلم راشي ولينا معلومين كذا كحافظة مكمل ختم شيء لنا أو حافظة كزعف دي خفت دي بقي حافظة كزري خفت دي بقي ندا دي لوجنا دا حسب ترتيب عاشو دا لفظ دي هو وقد تكلم فيه كلام بالذي بعض علماء قولنا او من قبل حفظه دا من قبل حفظه كسد اشاره كمولانا زين الا اذا حافظك خفت دي وهي حافظك خفت شو ودا حسن مرتدي بعض علماء وسمعت محمد بن اسماعيل امام الترمذي لا سمعت الامام الترمذي مقولا سمعت موردني الامام بخاري محمد بن اسماعيل امام بخاري يقول جاء فرمائل حكايه حال منزل كان احمد بن حنبل او اسحاق ابن ابراهيم هذا تعريف مرتبه اسحاق ابن ابراهيم ابن راهويه تابع محدث ومجتهد اسحاق ابن ابراهيم ابن راهويه محدث او حميدي
ده حميدي ده مرات صوت دماغ كتير شيء بقى إمام بخاري شيخ كتير شيء بده وعلوم بحديث البخاري كتير شيء بده كده إمام بخاري شيخ ده أو الإمام شافعي معاصر ده الإمام بخاري شيخ ولا الإمام شافعي معاصر يحتجون بحجة نسي فحديث عبد الله بن محمد بن عقيل يعني عقيل وتسقى وعي يعني حجة نسي مسقى وتربية نبي شيء بخبر نصوص قول بقي ذكر دو قولا بعض العلماء وجد لك خفيف الزبد تكلم فيه بعض العلماء من قبل حفظه هذا الإمام أو أحمد بن حنبل أو إسحاق بن إبراهيم أو حميدي أغي يحتجون بحديث عبد الله بن محمد بن عقيل أغي وتسيقه يحجت بقائمين ودليل بقائمين وسيقش نقص ممكن إمامه دلغنا تنقص قول إمام بخارينا استعصى خيانته لك بعض العلماء وجه تكلم فيه من قبل حفظه يحافظك خفته أو دادري علماء حجت نسي استعصى خيانته قال محمد إمام الترمذي إمام بخاري ويليه محمد مراد إمام بخاري هو مقارب الحديث يا هو مقارب الحديث ما فوائد يشولك الزميلي إذا مقارب الحديث ومقارب الحديث التوثيق الفاسدي جاء الفاسدي التوثيق سمعنا مقارب الحديث سمعنا حديثه يقارب حديث الغير في الصحة تمام حديثه يقارب حديث الغير في الصحة أو كمقارب الحديث حديث الغير يقاربه في الصحة يا هذا التشبيه من سرف صحة ورقاوة يا هذا بند حديث تشبيه سرف صحة ورقاوة ندوار التوثيق الفاصل يا هذا نبي أمبرد التبدان بيكا مقارب الحديث الدوائي حديثه يقارب حديث الغير في الصحة يسميه حديث الغير في الصحة فرضا لمن وفر أو مقارب الحديث زمان حديث الغير يقاربه في الصحة وده التوصيل هذا حاجة من الاستلالة بس كده هي استلالة نقول خلاصة كلام سجوا كل شيء في بعض العلماء ودين حسن مرتبه يعني ذكر بعض العلماء وي كده من قبل حفظه كلام إشتاء أو أحمد بن حنبل حميدي أو إسحاق ابن إبراهيم ابن راهوي ثقافته أو إمام بخاري جعل ترتيب والرام داخل إذا أحمد بن حنبل أو الحميدي أو إسحاق القاضي ذاك مقارب الحديث يا مقارب الحديث ذات صحة القصد وذات توصية الله عليه أمر ذلك زمان المحدثين والمسكتين حافظ ابن حجر سوي قال ذكرت أحمد حواله وفكرت حجة بسكر يا خدايا لك توجه يوسف ذكرت كذا أحمد حواله وفكرت حجة بسكر حافظ ابن حجر ذبح حواله ذكر وتهذيب التهذيب كذي والصفحة نمبر وجلد نمبر شبagam jilد ما سرچكم تهذيب والتهذيب دي جلد نمبر شبagam और sama-sama جلد نمبر شبagam أو suaranya sama-sama أو kata nama Ustaz Mustafa Faraqi kata nombor bahasa عبد الله بن محمد بن عقيل nombor bahasa pada berkata lagi Muhammad Sawi قال أحمد وابن سعد منكر الحديث قال أحمد وابن سعد منكر بالبيجات ستوي ضعيف مخالفة الثقات الذي ضعيف ده وإن ثقات المخالفة قال أحمد وابن سعد منكر الحديث يا تبديش أو بيسوي قال النسائي ليس بقوي في الحديث ضعيف بل كده قال النسائي ضعيف نسائي وتضعيف قال ابن معين يحيى بن معين أمر ضعيف بل كيف تاسي ضعيف لا يحتج بحديثه يحيى بن معين
نقول طالب أحمد وتا حجة حالانکہ حافظ ذکر دی قال أحمد وابن سعد منكر الحديث منكر معناه میں بھی ہوا کہ ضعیف مخالفت سے کار میں قال النسائي ضعيف قال ابن معين يحيى ابن معين سوي ضعيف لا يحتج بحديثه ضعيف لا يحتج بحديثه قال الخطيب بغدادي سوي بمحدث سيء الحفظ قال الخطيب سيء الحفظ وقال ابن حبان يحيى قال ابن حبان سوي رديء الحفظ نوانا سے دس راوی باتیں مقصد کر لیتے یاد آمدی سی حافظ ابن حجر زمین حالات کی پیادہ تویبا کہ قال احمد وابن صالح منکر الحدیث قال النسائی ضعیف شابسے قال ابن معین یہ ضعیف لا يحتج بحدیثه یحییٰ ابن معین وی او خطیب سیء الحفظ او ابن حبان سوی ردیء الحفظ مولانا سے لازمہ زمان حان دیتا شو کہ تم علماء اور بنی تحقیق کے راوی کی ضعیف تھے خیر اخلاص راوی کی کمزور ہے ضعیف تھے اور مسیحہ المحمد ابن الحنفیہ مولانا سے حضرت علی سے تدو پہ جانے و قبر حضرت علی کیوں بچی کی فاطمہ نہ پیدا ہے عقید سادار ہوئے کیونکہ حضرت فاطمہ نے پیدا کیا تصویر سادہ ولی فاطمہ مطالب رسول اللہ مبارک فرمائے رضی اللہ تعالی عنہ فاطمہ سیدۃ نساء اہل الجنہ او الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ حسن و حسین کے سیدین سیدہ اور فاطمہ کے سیدہ ویلی خدای اولاد کا سادات ہوئے فاطمیون مرتبہ ہے منکر کا سادات ہوئے اور عرب مطلب فاطمیون ہوئے تجھے بسر تلاوہ تجھے کم سادات کی نو اغیل ہے قبول نٹے خشتہ جوڑ کڑی لی اور فاطمیین مرتبہ ہے اور چکم دا حضرت علی دا بلی بی بی بچی لکہ دا حنفیے نو اغیل علویین ہوئے دا فرق لیکن دا فاطمی بھی اولاد دی نو سادات و دا موانی اور سو پا دا فاطمیین ہوئے اور چکم دا فاطمین علاوہ دا بلی بی بچی نشا بسعید سوئی علویون تو دا حنفیہ دا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ولا بیبیو اور دا فاطمی دا وفات نفس پر نکاح نشتنا دکا دا فاطمی پر جن کے رسول اللہ مبارک منے کڑے بھی ولا بیبیو بنائی او دی باندې یو اشکال راځي چې دا دوه خلک په صریحت دی ولې باندې کړي دا غي وجوهات ورته نو حضور پاک دې باندې کړي نو چې کله فاطمه وفات شو نو بیا بل بیبي کړي دا حنفیه او توي حنفیه دې بل باندې او د دې نوم سو دا حنفیه بنت جعفر حنفیه بنت جعفر بن قیس حنفیہ بنت جعفر ابن قیس او حنفیہ وطوڑے ہوئے حنفیہ بنو حنیفی قبیلے تمنصوب نے لکہ حنفیہ وطوڑے حنفیہ وطوڑے ہوئے شاہ سے او بنو میں خولہ ہوئے خیر واو لام خیر بنو میں تو خولہ خیر واو لام خیر خولہ بنت جعفر ابن قیس خولہ بنت جعفر بن قیس او دا بنو حنیفی قبیلے تمنصوب دا لکا حنفیہ وطا بنو حنیفہ یو قبیلہ راہی تمنصوب دا ندنی حنفی ددوین محمد نے ثقت اتفاقا علویون سمجھوئے ثقت اتفاقا او علویون او من کبار التابعین دے محمد بن الحنفیہ لعلی سے من كبار التابعين كفار بنائے من كبار التابعين انا نقل كي حضرت علي تقبل قارنا
عن علي رضي الله تعالى عنه يا كرم الله وجهه خان حضرت علي مولانا صفت مختصر تاریخ لمنوے رسول اللہ مبارک درز ہوئے ابو طالب بچے او بالکانو کې د ټولو نه لومبي ایمان درولې بنا بالغ احرام او غلامانو کې زید بن حارثه مسلمان شو او په بالغانو سره کې حضرت ابوبکر او په خدو کې حضرت خدیجه او په احرارو کې جنا بالغ حضرت علی رسول الله مبارک ډېر محبت او ډېر مینه وسره یو ځل په یو ځای کې د موږ کاو د نبی رسول الله سره مونږ یې کاو نو پلار ابو طالب پر راځي نو دې له ویا دی دا پلار په کافر نو چې د مونږ نه فارغ نو پلار ولا واز ورکړو کې په مازه کې یو خبر واکته جایز حرکات او سکنات هم جایز نو چې وی بچي سکے نو دې را پیدا ما یې وی دتر د دې اتباع د کوا دې بچته تا په الله تعالی بوله دتر د دې اتباع د کوا چرته باندې په الله تعالی بوله دي ګور تاسو د ابو طالب اشعار نو به خیر صبر کوي نو بیا نبی رسول الله څنګه د ابو طالب رسول الله مبارک معشوم لري کړي تربیه لري کړي نو دا څنګه رسول الله مبارک د حضرت علی تربیه وکړه ځان سره معشوم لري کړي او د رسول الله مبارک سره یو ځای کړی دا او چې کله نبی علیہ السلام هجرت کاو نو خپل بستر دې سملا دا پر سخت وخت ویل ما په بستر سملا او سره چې ما سره کوم امانتونه د کافرانو د قریشو خلق وګړي ایمان نه د پیغمبرانو په سم سره امانتونه کې خاله نو دا په خلق ته واپس کې بیا ما په مدینه منورې ته نو چې ابو جهل په حمله وکړ نو کور کې رسول الله مبارک نو د دې وسه شو تر دوی په پټه دي په کله په دې شپې کوم چې ولا په دې نه پټه نو دې نه ځوان کو لږ څه وخت پاره او بیا مو شي کپړې نو دې بیا رسول مدینه منورې ته رسول الله مبارک وسلام حضور پاک لا په قباء کې دې ورسره اولی شی وته وای په ټولو مشاهدو کې شرکت کړي سوا د دغه چې څومره غزوات یو کې نه دی پاتې بدر کې زبردست معرکه کړې ده ان شاء الله بجې مثالی کې بتا سولا سوا راشي ده زبردست معرکه داسې جهاد کړي زبردست بہت کې زبردست جهاد کړي ده غزوه خندق کې زبردست جهاد کړي یو جهاد غزوه خیبر کې یو مضبوطه قلعه چې چانه شو پته کولې د بل اثر لا پته کړه د دې مقاله باندې د اوسه نشته صرف تبوک کې شرکت او چې تبوک له رسول الله مبارک ته د دې د پادشاه نو د وجاړه وې تما د ماشومان سره او د خدو سره او د معذورین سره پرې دي د مدینه کې خلک باندې چې ماشومان یا معذورین او یا ګناهګان دي رسول الله مبارک ورته فرمایي وی انت مني بمنزله هارون من موسی انت مني بمنزله هارون من موسی د زمانه په داسې مرتبه لکه هارون چې د موسی نه په کومه مرتبه شیعاګان د دې نه دا معلومه چې دا خلیفہ بلا فضل دا الګ خبره خلیفہ بلا فضل نه دی هارون په موسی علیه السلام په مخ کې ورسېږي تو څنګه خلیفہ بلا فضل هارون علیه السلام وای د موسی علیه السلام نه مخ کې وفات دې قبر لته د کوهی تور نه داسې یو 3 کیلومتر لاندې یو غونډه د باغې د پاسه د هارون علیه السلام خبر او خیر خلق قرآن سوی زمو د خلقو خبره نه کوم او زه چې ورغلم یو کچه باندې برانډه ده او باغې کې د هارون علیه السلام خبر او مصریانو کې د هغه ټول تاریخ هم لیکلی دی کتبه یې راغلی هغوی قبر ته مقام وایي مقام هارون النبي عليه السلام مقام هارون النبي عليه السلام نو چې ورته وته نو کچا خبر دی کچا او کچا برانډه
او دا زړه خوبونه چې مالونه په دې پراته ځانما نو زما مالما راځي ونی سامان او زما د ماما سره دا شاوې او تاسو په نو موږ چې کې ناشتو نو تاسو په یقین په خدای وکړئ ولې د موږ دې ما کې ناشته نو ما تاسو یو سکند یو لمحه یو خوشبو محسوس کړه بالکل تاسو یو نه یو جرأت د خوشبو محسوس کړه او ډېر مې وګورئ غیر اختیاري جلا قبول ته جواب نه غیر اختیاري جلا په انسان باندې کړه نو ما غیر اختیاري جلا اذا غاب حالت او دا قوم سره دا يهوديانو سره چې کوم موسی عليه السلام دې پرې او بیا د سلیبا اټول ملا مخکې شو او مې کوله چې د توحید د فند او د پریاتي پیغام یو چې لا خوشبو به محسوس کړه چې محسوسه وکړه نو بیا چې زه راپاسېدم نو ما ته دا ځان بچې مې په خپله وي تپوس دی او یې ناشه ما ته وایي بابا وایي ما خو داسې یو ناشنا خوشبو لږ ساعت محسوس کړو بله وایي ما خو داسې ناشنا خوشبو یو جرک لکه څوک چې عطر راوړي او د هغې خوشبو بیا غیبه شي نو هارون علیه السلام خو د موسی علیه السلام په مخکې وفات دی نو څنګه خلیفه به راوباسي مطلب یې کوم لکه څنګه رسول موسی علیه السلام طور ته ځه او خپل ځان نه پسې په خپل قوم باندې هارون خلیفه کړی په یو خاصه واقعه کې چې زه طور ته ځم او ته زما د قوم مشري کوه نو دغه رنګې رسول الله مبارک په یو خاص سفر کې چې هغه سفر ده غزوه تبوک دی نو په هغې کې حضرت علي ځان خپل خلیفه جوړ کړی موسی علیه السلام چې طور ته په خاص سفر کې هغه خلیفه کړی نو رسول الله مبارک په تبوک ته دی نو په خاص سفر کې د ځان په ځای باندې هارون موسی علي صاحب خلیفه کړه دا معنا شو او بعد کې نبی وایي چې علي مولا چې علي رسول الله مبارک په څه ویلي لکه مولا ویلي نو ټیک ده کنه مولا دوست ته وایي مولا ناصر ته وایي مولا قریب ته وایي مولا خبره نه ده حضرت زید بن حارثه ته مولا نه دی انت اخونا ومولانا انت اخونا ومولانا مال تمام کې خبره کړې لوی جلیل القدر صحابي دی حضور پاک پتا تراب لقب حاضر یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم دې کړه فاطمه کړه نو چې لا نو علي نو बाहर के अब जब पेट में सारे सारे आप मान के ना पता नहीं मुझे नाम नहीं लगा अल्लाह हाल तो सारे अल्लाह हासिल समय में मुझे आप आते में कराला तो हुजूर पाक पता है ए ना तो आम के तरफ में से तब तारे दा तरफ में वो खैर खलक कोई दास ويقاد بني ما سره جاء کوبل بار له وکړ نو ما سره نن ته ویلو وکړه رسول الله مبارک له وجه دی ورشي علي وګوره د جمعه مسؤل د دیوان شاته بلاستو ودو حضور پاک ته کې راځه اخوره دې ساندره وي قوم ابا تورا قوم اما خدا ته ویلو چې اپا کلام عربي کې صاحب فرمانا مستعملي قوم فاسا ابا تورا بیا ابا تورا خوالوانا پاسا نورا پیسا نو باندې مې سره ولا وګورم نو د بوي ما تاسو قرآن وایي په دې نقل ولادت رسول الله مبارک دخلي لفظ دې نو ما تاسو قرآن نور ابو الحسن ګولیا مشر دی او حسن ابو الحسن وتوي او دا کرم الله وجهه وتوي دا خوارج سود الله وجهه أغيب وتخيرك ولا سود الله وجهه جمع دوشي وده خوارج على خيره فمقابلة ممايو جنا كرم الله وجهه كرم الله وجهه خير واقعات خبريات دي حضرت عثمان سے شهادت نفس په 35 هجره کې خلیفہ شوی دی 15 هجره کې د خلیفہ شو
او عثمان سے د شهادت قصه ورته کوم ان شاء الله دا ټول خبرې مراد ان شاء الله په دې لسانه کې چې باقیانو شهید کو ولې شهید کو دا وجوهات په درته ان شاء الله حضرت عثمان رضی الله عنه کله شهید کو نو دې په زور خلیفہ پر مدینه مکمل د باقیانو قبضه امام د باقیانو او باوی دې په زور خلیفہ کو دغه دا مقصد چې د خلکو اغلره حاصل او اذا دخل په اعتماد حاصل کو چې کوم عثمان شهید کو نو په دې وجه شهید کې د رسول الله مبارک د خاندان سره هغه مون بادشاہ کا هغه قوانه د ځان نه لرله نو د دې د خلافت خلیفہ شاه د وینا کېږي د کټور باغیان او په دې ځان خلیفہ کو نو بیا په خلکو کې د حضرت عثمان په شهادت کې د نسل حالانکه د خپل دې حضرت حسن لګلو ویلا کې حضرت عثمان حفاظت کاوه ټول یې ورکړي نو باغیان او د ویل کتاب ته محاصره کړی درې ورځې کې د نراشه او تاسو له بیعت کوي یعنی تاسو له تقر جلدو چې عثمان سره نو دې عربو په مسجد نبوي ته او خلکو سره بیعت نو خلیفہ جو په 15 هجری کې او څلور کاله نه میاشتې خلافت کړی څلور کاله نه میاشتې او په 40 هجری کې بیا تقریبا د عبدالرحمن ابن ملجم خارجي د لاسه شهید شوی عبدالرحمن ابن ملجم خارجي دې د خان منځل وروته هغه په نیزه او شهید څنګه خوارج ورته کافر نو دغه او د حضرت علی رضی الله عنه په میاس کې سمالګي شوی ابراهیم خان کتاب الجهاد کې باندې جنگ جمل د داود عائشہ صدیقہ میاس کې او جنگ شوی دا ایک تاریخ پر ان شاء الله ذکر کوم دا ټول خبره روانه دي ستاسو باندې چې دا خبره دی چې د معاویه سے بدل جمال شوی حساب نه کوم سفین کې یو مضبوط جنگ شوی د سفین نه پس بیا یو مشوره شوی دا مشوره کې عبد الله ابن عمر او معاویه سے چیرون شوی دی ابم درته په دومره جدل او دا به درته ما چې بیا د عائشہ صدیقہ او د میاس کې جنگ شوی او ساس باندې بیا د حسن بادشاہ شوی هغه څونه مدخلات کړي او دا غینه په بیا په یزید شوی دا ټول خبرې برازي په خپل دی نو دا ګورا نو دا جعفر دغه پلار سوتي ابو طالب ابن نسب څنګه شو علي بن ابي طالب ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف مور فاطمه بنت اسد مور فاطمه دبلان اسد او اسد د هاشم لوروا فاطمه بنت اسد ابن هاشم یعنی ګور هاشمي د مور د طرف نه هاشمي او د پلار د طرف نه هاشمي سلویختم هجری کې دی وفات شوی او قبر په کوفه کې عن النبي صلى الله عليه وسلم قال عليه السلام فرمایلی مفتاح خدا رابعه روحانات دونه متاسو ته پته لګیدلی چې امام بخاری کو سند د صحت د بعض علما سند د حسن د درجه وي چې وی قد تکلم فيه بعض اهل العلم من قبل حفظه اغه سمعوا به چې د حسن د درجه او امام ترمذی احمد او اسحاق او حمیدی حواله ورکړه او بیا اخر کې امام بخاری حواله ورکړه دا غي بل سند د صحت د معیار ذکر عبد الله بن محمد بن عقيل صحت او ما چې د حافظ ابن حجر په تهذیب او تهذیب حواله ورکړه نو سند ضعیف دی یاد لرئ خبر سند ضعیف وضاحت مسئله قال رسول الله مبارك فرمائے مفتاح الصلاة الظهور وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم والشرح الحديث کو شرح الحديث ترانا مفتاح الصلاة منجد مستغور استعارة بيك مولانا تشبيه شيء بشيء من غير حرف التشبيه سمعوا تشبيه شيء بشيء من غير أداة التشبيه حرف التشبيه فديني وشدة التشبيه ونكي مولانا صاحب ببیان کے دا مختصر معنی پدے کے اوگت مبحث نے غلط نہ ذکر کو صرف دو نمبر تلوی ما او دیر دا مقبلہ جبہ کے لگوی مگر کہ دا علماء سے اختلافات پر اشتا دان پہ کا مولانا صاحب
كشرط مشبه به ذكر شيء او مراد تنا مشبه دې استعاره مصرحه یا تصریحيه ورأيت اسدا يرمي معقول زمري له چې وشتلې نو زمري خو وشتل نشي کوي زمري خو شلول کول شي په غاښونو په نوکانو باندې وهل شي او شلول خو نشي کولای نو ذکر د یو سړي د جوړ شو چې ورته زمري سره نو ذکر د اسد او مراد تنا مشبه دی یو رجل شجاع دی ذکر د مشبه به چې اسد مراد تنا یو رجل شجاع دی استعاره مصرحه او تصریحيه یا رأيت اسدا يغتسل في الحمام زمري يولد في حمام کې ربل زمري په حمام کې نه دی ذکر د مشبه به مراد تنا مشبه دا یو ذکر د مشبه تم خلق ور غلط وي وی ذکر د مشبه مراد مشبه به وی د استعاره بالکنایه او مجنیانه دا غلطه خبره بالکل غلط ذکر د مشبه مراد مشبه به نه وي دا یو ټیک دی چې ذکر د مشبه به مراد مشبه خو دې بل طرف ته ودا څه نه ذکر د مشبه مراد هم مشبه دا دې واجب ذکر د مشبه مراد هم مشبه او په خپل نفس کې به یو شي سره تشبیه ورکړي دې بل کې ما ویل چې ذکر د مشبه به مراد مشبه او ټیک دی او دلته ذکر د مشبه مراد مشبه به نه وایي سبب ذکر د مشبه شابه مراد هم مشبه دا تاسو په بخاری کې مراد دی زه به ته یو څه دلوي ما دا بیان شي دا ته په اساس ذکر د مشبه مراد هم مشبه او په خپل نفس کې تشبیه یو شی سره ورکړي د استعاره مجنیه او یو بالکنایه مطلب او لازم د لوازمات او مشبه به نه مشبه نه ثابت دی لازم د لوازمات او مشبه به نه مشبه نه ثابت دی او دا استعاره تخیلیه ده سوتوي استعاره تخیلیه او که مناسب د مناسبات او مشبه به نه مشبه نه ثابت دی دا ترشیحیه د تاسو باندې یادوم ذکر د مشبه به مراد مشبه کم یو شوایا مصرحه او تصریحیه دغه باب طالبان خو یواد او ذکر د مشبه مراد هم مشبه او په خپل میز کې تشبیه ورکول د یو شی سره دې ته زمینه کې باندې یو بالکنایه او لازم د لوازمات او مشبه به نه مشبه لا ثابت او کم یو تخیلیه او مناسب د مناسبات او مشبه به نه مشبه لا ثابت او ترشیحیه یو شی کې د تدریب وړاندې اذا المنيه انشبت اصفارها اذا المنيه انشبت اصفارها چې مرګ کله باندې خفي مرګ نو الفات كل قديمه لا تنفع بیا به هر تعویض پیدا نه شي سبب نه هر تعویض کې پیدا نه شي چې مرګ راشي تعویضونه باندې کار نه کوي وقيل مرة وقيل مرة والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق يا فتاويذ كاذبي وسراشة وظن أنه الفراق ما تقول له الإنسان وذلك تشبيه منية والكيد الصحوة والسلام الفكر تشبيه منية والكيد صحوة والسلام وذلك نشيو ذكر منية مراد الصحوة لا تشاعر مقصد منية ده شاعر صحوة نه ده چې دا انده پاتې خلک نو بیا خطرې وځي د شاعر مقصد څه شي دی مولانا وايي دا مرګ دی دا مرګ نه تایید او تاسو ولې ځان تیار ساتل ورې کومه راغلی بیا د نشي بچ کېږي نو ذکر د منیه مراد هم منیه او په خپل نفس کې تشبیه د سبب سره ورکړي نو ذکر د منیه استعاره بالکنایه مجنیه او نکان اذبار لازم د لوازمات او مشابهین دي مرګ له ثابتې منیه دا کوم یو شو تخیلیه شو او انشاء خاول لازم نه مو مناسب دي هر وخت ولادت نکان وصل لازم دي او انشاء مناسب د سبب دي نو ګور نکان لازم د مشابهین دي سبب او انشاء مناسب د مناسبات او مشابهین دي سبب او دا ټول مرګ ثابت دي نو دا ذکر د اسفارو دا څه شو دا تخیلیه شو
يشفع يا تدريجه تخيلية أو ذا إنشاء فقول ذا ترشيق يشفع يا دريجه ذا توصراشة ذا تسوي مفتاح الصلاة هذا الصلاة تشبيه يوم بيت سلام الله يوم يرد سلام تفهم كفونا يوم يرد نذكر الصلاة مراد الصلاة رسول الله بارك مقصد قفل يا بيت رسول الله بارك مقصد قفل يا بيت مقصد حضور پاک نامت دے نذكر الصلاة مم صلاة وبقبل نفس کے تشبیه ورکد بیت سرو دجرن دے سلام وذا كم استعارة شو بالكناية والكنية أو مفتاح للوازمات ولا قفل ناري لوازمات ذكر دين عليه او صلاه ثابتين من استعاره دخيل يشفع مفتاح الصلاه مفتاح منزه الدور باقوال وده مولانا سے جو خبر بده کے واجب مفتاح الصلاه مبتدا آیات ساتا کہ الصلاه معرف بالله مراد المعبود منز مراد دے کہ منفرد دے یا واجب دے او یا مستحب دے ولی مد معارف بالله نے متفضل کی مستطر ہے تم تعریف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کرے دے نو اصلات معرفہ شو معارف بالله دے نو مفتاح پیدا دے شو نو دا قانون دے کہ معرفی تا مضاف شی نو اغبا کو معرفہ دے مضاف تصمن مضافیہ لکسب دا تعریف و دا تذکیر و دا تعلیق سب گئے نو الصلاة سجيجو الوايا معرفة شو ويا الصلاة سجيجو معرفة معرفة بالله أو مفتاح نكرة وكسر يبقى مضاف إلينا تعريفه نو مفتاح معرفة شو نو مفتاح مضاف الصلاة مضاف إليه نو ده كسر يبقى مضاف إلينا تعريفه ده معرفة شو مفتاح القلب أو مبتدا معرفة الطهور ما تعرف تقول بقوالي تبارك بدمي رجل سلام أو عام دي وزولا مرجع يومنا مرجع والرسول الله بارك الوزول نبي ولا ظهور يكون جفك يوم داخل شيء أو ظهور فتح رجل سلام تسوي آلات دفع والي تمام ما تعرف تمام كيف نقول دلتا مبتدا معرفة أو الظهور خبر معرفة شو وجه مبتدا وقال ما خبر معرفة شيء الحسر والقصر پیدا کئی تاکہ مختصر معنی کے بھی دے تو معنی صرف مفتاح الصلاة الظهور چی کنجی دا منظر دا پاکوالی دے بغیر دا پاکوالی نا دا منظر نشی داخلے دے قصر شو مفتاح الصلاة قصر کے الظهور پورے اور ظهور قصر کے مفتاح الصلاة پورے مبتدا خبر قوالا معرفش زبا کے نسخ خبر قوما کو لگمح کی وجہ لگمح کی دنیا کلام ہو وتحريمها التكبير تحريم الصلاة تحريم سر شكاية من شروط كتابة هر شيء حرام شيء جمن شروط هر شيء حرام شو التكبير ده الله أكبر ده الشيء دربات حرام شو غير خلاص أكل حرام شو حرام كم كي حلال دربات حرام شو مولانا كم حلال ودربات حرام شو لو كم حرام ده هو طريقة ولا حرام ده بيان تحريمه كي من ذبير راجي شو हाँ कि ज़मीर राजी फिर सवालात था और सवालात मारिफा व मौलाना से हो तो तहरीम मारिफा शुआ तो मुज़ाफिले ने कसब तारीफ को तो मुब्तदा मारिफा التكبير معرف بالله ده मारिफा तो हसब وتحليل عن التسليم أو تحليل الصلاة إذا ما عندنا في ذي أشياء الحلال اللي كم حلال حرام وكم عندك إذا ما عندك كم حرام شيء ولا ترى نور سيدنا لازم نجي سلام دو كذا خير حلال لا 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 فقط الله بس حرام شيء هذا الحلال وتحليل ما إذا فرق شماتا ما نقول صلاة معرفة وأنا بالله وتحليل تكسب التعريف وكذا معرفة شوا أو التسليم مع معرفة بالله ده نخبر معرفة شوا نحصل فائدة كي عثماننا سے یہ وہ خبر خارجی قوم تاسو د کوئی نه با نبی خپل مقصد درادم دلته اثر دی اثر دا کوم اثر دی دا په مسلمانۍ د تجربه زید المنطلق هو زید المنطلق هو نو دا کوم یو اثر دی مع علامات البشری وی په قصر د مستند له په مستند باندې علامات البشری څه وی قصر د چا د مستند الهی په مستند زید المنطلق وصف زید منحصر دی پر صفات
دی زید منحصر دی په صفت د انطلاق دی دا ته پیښه دلته کې د زید بل صفت ملحوظ نه دی او دلته یو صفت ملحوظ دی اگر چې د زید اوصاف ډېر دي زید عالم هم دی زید بنو هاشم هم دی زید رجل هم دی زید نیک سړی هم دی خو دلته د زید بل صفت نوم نه ملحوظ کوو کوم صفت یې ملحوظ کوو وایا انطلاق دې کوونکی دی زما د توجه د یو صفت ته د بل ته نه اصل دا ونه چې زید کې بل صفت نشته صرف صفت د انطلاق دی پکې اصل سمانا مې وکړه چې دلته د زید بل صفت نه ملحوظ کوو کوم صفت یې ملحوظ کوو انطلاق بس بل ته توجه نه ورکوم یو صفت ته توجه ورکوم چې انطلاق دی زید الحکیم زید الحکیم دلته د زید بل صفت ته توجه نه ورکوم کوم صفت ته توجه ورکوم حکمت او علامه تختازانی سوی هغه عکس وایي هغه وایي دا خبر منحصر دی په مبتدا کې مسند منحصر دی په مبتدا کې زید المنطلق او زمانہ چې دا انطلاق مختص زید پورې بچا پورې نه دی بل سړي تلون کې نه دی صرف زید تلون کې دی نور ناس کې صرف زید تلون کې دی هغه وایي په خبر الحکیم زید الحکیم چې حکیم صرف زید بل څوک نه دی په خبر نه راځي د مخشري په اسم باندې قسم د چاجو د مبتدا په خبر د تفصیلي په اسم باندې څه شو د خبر په مبتدا ویلي په خبر سمندر شو زید المنطلق د مخشري سوی د زید په اوصاف دي او د تکسر یو صفت پر کوم نور نه کوم اثر کوم دی یو او تفصیلي سوی چې منطلق صفت په زید پورې منحصر دی عمر بکر منطلق نه او د انور شاه کشمیری رحمت الله علیه سوی وی قائم کړه په زبردست عالم د تفضیل دی چې صحیح بیان دې د خپل کمال لپاره کړی وی قائم تبذور نو کله قائم نو معلومیږي چې خبر مقصور دی په مبتدا او کله قائم نو معلومیږي چې مبتدا مقصور ده بچا کې خبر لکه ګوره زید المنطلقو کې دلته کې د متکلم مقصد دا نه دی چې د زید نور اوصاف ملحوظ نه دي دا یو صفت ملحوظ دی دلته متکلمو کې دلون کې صرف زید دی بل څوک نه دی هغه پوهېږي دلته متکلم څه وایي چې دلون کې صرف زید دی نو انطلاق قصر دی انطلاق قصر بل څوک نه دی او مولانا صاحب الامیر زید الامیر زید دلته زید مختص په امیر پورې نه دی قصر د نور صفات نشته امارت قصر دی په زید دلته امارت په چا کې قصر دی وایي په زید نو قرائن ته وګورئ نو دلته اوس په څه کې مفتاح الصلاة الظهور پړومبه جمله باندې اشکال نشته وکړه مفتاح الصلاة الظهور چې موږ قصر دی په ظهور پورې او ظهور قصر دی په چا پورې لګا په موږ پورې ټیک کدا یو بل پورې قصر دی او تحریمها التکبیر کې وسره چې د موږ حرمت چا پورې مختصر شو الله اکبر یعنی بغیر د الله اکبر نه په بل لفظ په موږ کې نشي داخلي او تحلیلها التصدیق قصر د مبتدا په خبر پورې د قصر د مبتدا چا پورې شو دواړو کې په خبر پورې چې تحلیل په بغیر د سلام په بل شي نه راځي د سلام د مطلب د مونږ نشي پاله دی الله اکبر کوئی شوی د قصر د چا شو معنا د مبتدا په خبر کې تحریم او التکبیر چې الله اکبر سره متا باندې ارشي حرامي او الله اکبر په دې الله اجل بل لفظ او حرمت راځي نو کې نه داخل او تحلیل او تصدیق د مون تحلیل منتصر د صدا پورې چې سلام د ورته مون نه پاره دي شي او په بل شي نشي پاره اغه دا وایي اصل کې دا معنا پورا جوړیږي زبر د جواب کوم ولا بد تاسو مذاهب له مستولا تکبیر مع التحریم دلته یو څو مذاهب دی مولانا سره یو دا چې دا تکبیر چې موږ وایو دا شرط دی او دا شرط جوړ دی د اختلافات دلته وایي الله اکبر دا چې تکبیر تحریم وایو دا شرط دی او دا شطر دی شطر جوستا وایي نو زمون د امام سے پنځ شرط دی او د ائمه ثلاثه په لید باندې چې ائمه ثلاثه ذکر کوم نو درې واړه امامان په مراد درې ولا مراد دا مقصود درې نه کله یو درې وی کله بل درې وی کله یو درې چې یو خواجه وی بل خواجه د امام سے یو طرف ته درې ولا کوم مراد شو
अहमद, मालिक और शाफिई रहमहुल्लाह। इमाम से वही इदा अल्लाह अकबर शर्त से शर्त और अइमा सलासा से रिवाया वे रुकन दे उस बस का अरे वही रुकन दे इमाम अल्लाह से लगुनान कोई गुहा समाना खिलाफ पे कर दे रहे कि अब सारी वे अल्लाह अकबर अमान दे और दे वक्त के ददन तहवीज का सीने द काबे न बंद तरफ तराश सीने पर को कर देना दाया था सीने द काबे न बंद तरफ तजुर्बन वासे दे वक्त के सीने ने माशवा और ना गाने सीने में के करामों ने शोर वला अयमो सलासा वलिद बामियान दमस के तहवीज और सदर आने काबा शो नमज वासे शो दोबारा अल्लाह अकबर दकाना जो अगर जो वसत सवालात के तहवील सदर न दे नाने नमज वासित में दोबारा अल्लाह अकबर और इमाम से बलिद काबूल ने शोरा शर्त दे अल्लाह अकबर सजीदे शर्त दे जुज़ियत ने नाने नो खैर दे मुनफासिद कराहियत वहां है तुम ते बतानो कि मकरूह न दे उमर ने फासिद दे शो दोबारा अल्लाह अकबर जरूरत निश्ता पर न दे शो दा समाना दे तकबीर सवई बेतहरीम तकबीर में तहरीम का स्वरात सजीदे तकबीर दे वे मालूमी की दाखिला जुज दे ना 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 से जुज न दे कुरान शरीफ के रब्बुल आलमीन फरमाए वज़करस रब्बिही फसल्ला वज़करस रब्बिही वज़करस रब्बिही फी दअत और तअकीब दबार في تعقيبية وعاطفة أو قانون داري جماعتو بلك تغاير قانون داري جماعتو بلك تفريع تغاير عدم تدل مجود عدم مشروط بشرط راضي توضأ فصلى توضأ شرط فصلى وعدم مشروط بشرط راضي عدم تدل مجود راضي نراضي مذكرات فلم يجي الجزء شيء فصلى في عدم في عاطفة أو تعقيبية بلا مذكرات فلم يجي الله أكبر إشارة فصلى مذكرات فلم يجي الجزء شيء الله أكبر فصلى زين كل بجوز عدم के أو مشروط بشرط عدم के جواب فهم تتويما تتوي تحريمها هل كتاصل تتوسكو أي تحريم الله أكبر مراد كذا تحريم أكبر ولا تحريم سجدة الله أكبر मतलब الله أكبر إذا فتح التحريم إذا فتح توشو मतलब التحريم नमूना तकबीर है मतलब तकबीर إذا فتح توشو सवाल था तो कानून के मुजाम मुजामिले के तगायुर भी के नहीं पाए भी नफ्सी क्यों करते शर्त और मशरूत के तगायुर तजुल इजाफत कुल तरीकेगी तजुल इजाफत कुल लिखी यानी की दाना के लिखी की तजुल की मुता मजाद बने जुज के दे तो वतन शेवे तहरीम इजाफत को शो अस्सलाता नमोजा मुजाफिले किसी मौलाना से तगायुर नफ्सी के तजुल और कुल मस्जिद तगायुर दलील इनकार न हो रसूल दलील खला कोई या तो दलील खला कोई दलील इनकार न हो लेकिन खुलासा सियाक तर तगायुर रजा बयान के मौलाना से तो शर्त और मशरूत बयान के खलासा शमाना मजाफ जुदाशी भी और मुजाफिले जुदाशी नमो बता का शर्त है उस मौलाना से भी वाला नुक्ते तलाश तो इब्दा ये मुस्तफा जम लफज दाखिल है नजरुन तरफेन बली जेमा अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैहि मोहम्मद से कोई अगीवई जे मुस्तफा हर लफज दाखिल है जिसका अल्लाह तालीम दलालत करता है अल्लाहु अकबर वी अल्लाहु अहद वी अल्लाहु समद वी अल्लाहु अजल वी अल्लाहु अफजल वी अल्लाहु वाहिदुन वी जिकम लफज मुशइर दे व तअजीम दबारी ताला मुस्तफा दाखिल दे दावे इख्तिलाफ कम लफज जे मुशइर दे व तअजीम दबारी ताला मुस्तफा दे दाखिल दे इमाम अबू यूसुफ सवे अगर मसरू अल्फाज दाखिल दे जो बना अल्लाहु अकबर अल्लाहुल अकबर समझ में अल्लाहु अकबर अल्लाहुल अकबर अल्लाहु कबीर अल्लाहुल कबीर अल्लाहु कबीर अल्लाहुल कबीर बड़े सलो
अल्लाहु अकबर, अल्लाहुल अकबर, अल्लाहु कबीर, अल्लाहुल कबीर। इमाम शाफी से समझ अगर एक बतौर लफ्ज़ दाखिल देशे अल्लाहु अकबर, अल्लाहुल अकबर जगह ज़ियादत और खुदा से ज़ियादत माना अल्लाहु अकबर, अल्लाहुल अकबर। और इमाम मालिक और अहमद बिन माने सिर्फ अल्लाहु अकबर दाखिल देशे बबल नशदा सजन जो हमारा से जो नबिया करते हैं तरफ मुझे नहीं करना इमाम अबू हनीफा इमाम मोहम्मद से दागी बलित मकम लफ्ज़ दाखिल देशे हर लफ्ज़ के मुशरिर ने सताली करवाया था और यूसुफ 16 पाया है जरूर कब अल्लाहु अकबर, अल्लाहुल अकबर, अल्लाहु कबीर, अल्लाह विदातुल ज़ियादत तहरुम बिदाले ज़ियादत तमाम और शाफी से बलित मकम मखलूक खुदा है अल्लाहु अकबर, अल्लाहुल अकबर और मालिक और अहमद बलित मकम खुदा है सिर्फ अल्लाह माशाअल्लाह या खुदा खबर या शुक्र है। और मौलाना से दावी दलील से तहरीम तकबीर वी तकबीर न मुराद अल्लाह अकबर और ये असर वगैरह है पूरा मुब्तदा खबर मारिफे मुब्तदा खबर से मारिफे हसन और असर था कि बगैर अल्लाह अकबर न खबर न बदल शना दे दलील मौलाना से जमा दलील से न कुरान शरीफ आयत मुतला दलाइल व्यस्त को खबर जमा दलील से वज़कर अस्म रब्बिही फसवला तो अल्लाह पाक लफ्ज़ ज़कर ले हिदायत कर गई और औरत में न गई ज़कर अस्म रब्बिही फसवला तो ज़कर की हिदायत कर गई तो ज़कर अस्म रब्बिही ज़माना शा जल्ले याद को तो हर लफ्ज़ अल्लाह याद इस खबर है ज़कर अस्म रब्बिही की हर लफ्ज़ अल्लाह याद हो रही तो अल्लाह तक उन्हें कुरान नहीं खबर नहीं था और द्वेम दलील नमाज से कुरान शरीफ के अल्लाह फरमाए वरब्बक फकब्बिर समझ में नकाल तक मासवी इधर कब्र रखो माना मागश देवा अल्लाह ताज़ीम क्या है तकब्बिर नमाज के माने इस्तिलाही न मागश के अल्लाह अकबर है ताज़ीम में गश्ते वाले मौलाना तरी वाली में दे यो मफूल भी देकर तो मफूल भी जिक्र फिर अल्लाह के जमात पर खबर की बात अल्लाह अकबर नाम ले ताज़ीम बात या मशवा द्वेम बिसवील द्वेम दावील जेका अल्लाह अकबर आखिरी सिर्फ कौल शामिल अखले अल्लाह अकबर और ताज़ीम अखले तो कौल न बोलती जवारी मुसलम की मतलब की याद है और तरीब रब पर तवक्कुल पे पैगंबर मुबारक के खास पर दावत और कई नुकदम लफज अल मुनासिब थे दखल को अल्लाह अजमत बदल की इबादत अल्लाह अकबर नाजी आम वकाल अल्लाह ताज़ीम खत्म होता है बच्चे भाई के बदले जो को बंदा होना तो अल्लाह रब्बक फकब्बिर नकम माना होगा खैरवाया वाया करना है ताज़ीम अल्लाह अकबर ना बरसात तो अल्लाह मान कुरान की रब्बक फकब्बिर ताज़ीम होगा तो जब तक अल्लाह अकबर नमाज तो सवाल में ताज़ीम होगा तकबीर अल्लाह अकबर बना लगा जब तक ताज़ीम होगा ये आयत सर मुआफ़क़त है तहरीमुहा at-takbir तहरीम ताज़ीम का बारे में आ तो अल्लाह अकबर फता तकबीर को मानी यो माना लुगवी के ताज़ीम दे यो माना मुस्तलह ये लफ्ज़ अल्लाह अकबर वयदी तो लफ्ज़ अल्लाह अकबर खले अहमद और माने और मुक्तसा खले लगा ताज़ीम तो मावला वले मुनासिब ला ताज़ीम दे वले खले यो ज़कर अस्म रब्बिही सर मुनासबत रहा और फिर क्या तरह मुनासबत रहा क्या बताइए रब्बक फकब्बिर इत्तिफाक अंत ताज़ीम दे तो कुरान की बात हुक्म खुदा की रब्बक फकब्बिर अल्लाह ताज़ीम होगा तो जब तक न कर तकबीर ताज़ीम मतलब और मान ले कि अल्लाह ताज़ीम होगा बाहर का फसर चाहिए ताज़ीम को मजबूत दलील याद रखता है तहरीमुहा at-takbir अल्लाहु अकबर नाम कम माना अगलमा ताज़ीम वलिद ताज़ीम खलम यो ज़कर सर मुआफ़क़त राज ज़कर अल्लाह आप ज़िक्र करे और रब्बक फकब्बिर ताज़ीम उदत ताज़ीम शो और तहरीमुहा at-takbir ताज़ीम आखिर ये कौल फिर और दुल शामिल ताज़ीम को दलील असिल ताज़ीम तबारे और खबर को दलील न देखवाले दलील खुद द पैगंबर कौल देकर और सहाबा और इस्तिशाद के पेश किया तो दा दलील ने असिल ताज़ीम दे यो भी मुहद्दिस थे अबुल आलिया वो मौके मुहद्दिस थे दागल तमोस
ولبيان التابعين قول دليل دل بيشكو أسد تأييد دفع مذكور دفع بيشكو السؤال عن أبي العالية سؤال في أبو العالية من أي الأنبياء من أي شيء يفتتحون الصلاة أبو العالية من محدث التابعين الأنبياء بأي شيء يفتتحون الصلاة بأغلب وكمس المنشور كام الأنبياء بأي شيء يفتتحون الصلاة لو قال على جواب يسوي بالتحميد والتسبيح والتهليل سمعوا بالتحميد والتسبيح والتهليل والعامة قبل بغمبرات بديشو وبغمبر الإسلام لما نذكر ذلك بأي شيء الأنبياء بأي شيء يستفتحون الصلاة قال بالتحميد والتسبيح والتهليل أو الشعبي سوي لا تابعين لا بس تعين كيفش كوما شعبي سوي أغلى جاء تفوزه يبقى لفظ منشوره بأي اسم من أسماء الله افتتحت أجزاءك بأي اسم من أسماء الله تعالى افتتحت أجزاءك يا بريشي بأي اسم من أسماء الله تعالى افتتحت أجزاءك تفضل فكرتم إذا شعورك ذلك ولذا يوضع العالية تابعين قولي أو دابل الشعبي قولي لا دليل كده بيشكو أستايل كده بيشكو لكن مولانا شيخ إمام مالك يو خبر كرنا أغوي وإذا رسول الله مباركنا فجل كي تتدانا وأكبرنا إلى ربنا فصابت ذلك رسول الله مباركنا فجل كي تتدانا وأكبرنا إلى ربنا لكن جرت كل لفظ مشهور يوضع من البعض بيان الجواز بالتلفظ عليه جدا بدأ رسول الله مبارك منظور كيفيات صحابة رسول يسوع كيفيات يبي بريشة نقول رسول لو كشرت الله أكبر لنا أول لفظ مشهور هو نبي عمر مبارك بدأ بيان الجواز عليه يوضع بالتلفظ عليه ترى وجهنا زمان إمام أبو حنيفة رحمة الله عليه دخل قول نبي أما حسب الذكر كذا لا أصل اختلاف توجهنا إمام سيد مالك وأحمد قول توجه كذا جاهل كلي فتح القديم اشتد حوالنا تسوق كل إذا أردت أن فتح القديم اشتد شارح إلهي ابن الأمة فتح القديم كلي كذا شامي اشتد أو صاحب البحر الرايق ده تصمم أكدس ابن نجيب ده غير مذكور ده شامل مرتبه كذا ده صاحب ده هداية مرتبه كذا ده مراتب ده فقهاء ويوزن تذكر كذا إن شاء الله ولدي نما فصول كتابنا حوالا نقرأ بدري وبشار ده الشامي صاحب ده البحر الرائق ده كان شارح علامة ابن نجيب أو طريق مسؤول ذكر كذا فتح القدير ابن الأمة إمام سيد قول مالك تا أو الشافعي أحمد بن جبريل يسرب الله أكبر بالمنابع ولي لقد رسول الله مبارك تلك دلائل مبارك توي وده پیغمبر مبارك نبی الله أكبر بالله ثابت نه لو بچار دې مشهور وي وده په کې د لفظ کړي خلاص شو خبره والبصيبه لا شو أصل وقت يتوي كنا التكبير نما تعظيم وأشياء اللي كنا القرآن الشريف के बच्चे के मना ले देगा रसूल यूसुफ के रसूल तारियात में فلما رأينه أكبرنه وقطعنا أيديهن فلما رأينه جاء أخذ يوسف عليه السلام ولد لو أكبرنه سمعنا نار التكبير الله أكبر دمي خدا يفعل أكبرنه سمعنا نار التكبير الله أكبر أكبرنه عزمناه أصل الكتاب ما به جل كذا نار التكبير هذا أغلى نشاط نار التكبير هذا بيجيكر ولا خبر نار التكبير وبر تكبير نار التكبير أغلى القرآن نشاط ولي أكبرنه لا
دې لفظ نه لفظ ثابت نه دی مخکې دا او یو جواب په اخره کې بل کوم ولې مخکې هغه دا دا به کله چې کا چې ته چې دلته کې قصر دی سره قصر نشته قصر باندې دا جواب قصر هغه دی چې راځي چې مبتدا خبر سره لکه معرفي ته معرفت تحریم هغه حال ولا تراجع نو صلات او جنس دی هغه صلات څه دی جنس ده نو فرض دی نفل دی واجب دی درې رکعات دی که څلور رکعات دی که دوا نو جنس دی کمال کې تعریف کوي اضافت جنس هم تعریف نه پیدا کوي نو ته بیا مبتدا ولې دا نو تخصیص پیدا کوي لکه اذا تخصص بوجه ما دغه تخصیص راځي نو مبتدا واقعي نو اضافت جنس د تعریف نه پیدا کوي یا لکه پیږي کنه اضافت جنس د تعریف کله الف لام غلطي وي معهود خارجي وي نو بیا به تعریف پیدا کوي نو یو خاص نسبت نه یاد او جنس یاد تحریمها تحریم د صلات او صلات یو معهود منځنه مراد چې تعریف پیدا کوي عهد خارجي مونږ دې چې تعریف پیدا کوي وایا څه شي دې جنس نو تخصیص پیدا کړه د مبتدا نو پیدا دې لا چې لکه دا تعریف پیدا کوي مبتدا خبر معرفي مبتدا خبر معرفي نه مبتدا مخصصه ده تخصیص یې شوی دی معرفت وتحلیلها التسلیم د اول اختلاف دې درته وایي دلته بیا امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ او طرف لري او یې مسله ثابت کړه کله بتاسي وي چې شافعي سے په یو پیدري والا امام باندې کله مالک یو پیدري والا باندې کله احمد یو پیدري والا باندې نن مست اتفاق دی امام یو باندې مسله ثابت باندې هغه سوي هغه وایي چې خروج په لفظ السلام فرض دی وایي تحلیلها یو مقوي چې مبتدا خبر معرفي او تسلیم سره خروج څه دی بيد التسليم نفبل سي دمانتنا نشي واتلي السلام عليكم سلام دمانتنا ودي بيد بل سي نشي واتلي من سواي مقاوي كنا خروج بسن على مصلي فرض دي او تسليم واجب دي خروج بسن على مصلي سدي فرض دي او تسليم واجب دي عثمانه سيد دافي دا نه دي بمقتضى خبر بیا معرفي محصر راځي څه مطلب چې سوالات محصر دي او مختصر دي راځي تحلیل په تسلیم کوي یعنی اعلی په تحلیل در باندې راځي دا چې دغه چې په مازه کې حرام دي چې السلام علیکم وایي او چې دا دې نیمه دې تحلیل ته شراوت دي دا دا ویو ده او دوی ته یې سره وی رسول الله مبارک فرمایي هغه کله سبق در باندې راځي دا سبق وي بس دې السيدة لا تحليلها التسليم في بحر المسرب ان شاء الله